समारोह समाचार आओ करार जोर शोर इबारत समाजवन समारमान और रोजिश पेद मोहब्बत समारोह समाचार आओ करार जोर शोर इबारत जुदाई रा नकड़े तो बेलता जोन सक्रम सा कदमोनों की हम सादे नंजमा सरताज समानो राज समा सरताज समानो राज समा मतलब दारे जी समीनी दासता दासता दरोग हुई लियो जी अगा मोर नशी जोड़े दे खोर इख्तिया दादी जी खुदे दा कमे पमा की पमा की पाते कड़े दे ज सबला नशम जोड़े दे सरताज समानो राज समा सरताज समानो राज समा थैंक्स शाहजीब तासु खुजमा मुश्किल डेर आसान को वज बदे कोर की सिर्फ समा हुकूमत भी आगा हकूमत से दपारशी मा मोहिनी रावस्ती वा माचर तो हम सोचना उकड़े छे तो बदल से हौसला बेले उड़ान दी बा हमेशा माता हौसला स्थान मिला भी था हो जमादा हौसला हम तो पमाता बोलुए जुसवा कम शाहजीब जुख बखपल दे हालात बेवस कड़ियम हो साला तुम स्थाई निशी कवले समीना जी मोरी अस्सलाम वालेकुम राजी राजी वालेकुम अस्सलाम सिंगा ये तासो दल्ला शुक्र दे बिल्कुल खयामा बस मा जरदा जोड़ कड़े मा एल सिता सुलेम दरकम दा पलेटू ना खाली गई ब्या बस वख राशम जदा खाली कुम रावड़ा मा डेरा मनना डेरा मजेदार अखकारी दा जरदा खुशबू खुई डेरा खदा सोखी बच्चे पले यरे दे इसम नमोरे अगर दगल तय ना उगुर से दो खा दावाला पलेटू ना खाली करावड़ा जा सचालो शो खैरियत खुदे हिस न बस असी हुई यारे दा दा सुदा चरता डॉक्टर ता खेले दा ते सब हकला दा असी बेसा यारे दल सखा खबर है ना दा मा तखकारी ची गरीब दा जान दा नरात लो गम जड़ तवा चोलो यारा ना तागी खबरी सर दे यारी सा तड़ून दे देर जवर तालुक दे चिकाल दा जीना को उमर ज्याती की और रिश्ते न की का ना नुपके डेरी जी न क्या ब्या जहनी मरीजा निशी खुदे दियो की जमा दे मदीहा चर तखा रिश्ता राशी राबशी बिल्कुल बराशी तासो फिकर मका होई बल्कि जब पखपल खपलवानों की कोशिश हुकम तेरा मन नस्तासो दावाखले थैंक यू मदिया
خا زبا اوس زما او چې زوس کله بیا راځم کنه نو ان شاء الله مدیحه د پاره بډې رخ کولی رشتہ راوړم ان شاء الله د الله پامان د الله پامان کمه جنه ته چې د چنج په ورځ انکار وشي داګه د پاره چرېم خریشتن شي راتلې مورې دوباره د خی امید ما ساتي زما د خلکو نه نه خو خپل د رب نه میټی راهی لدا تر سوچ زما په وجود کې آخري سا ده زه به د هغه د رحمت نه مایوسه نه یم هلو هلو څنګه یې تاسو زه ښه یم بچی ته څنګه یې ته شازیب څه وجه به انوګریشن کې دننه راتللو ما تی تپوس نه دی کړی ولې تاسو لغه تپوس پکارو کنه څه فائدہ ده بچه چې هغه خپل فیصله واورولا نو بیا د بیس نه څه فائدہ شو دا تاسو وای تاسو خو ویلو چې تاسو به هغه رضا کې زه به خنه غواړم بچه تاسو موبایل لکه نه تروري خپل کور آباد کا د سورو پسې منډې وهلو نه هیڅ فائدہ نشتا حسی بزان خوار کی دا سکوی تاسو غلیشه دی خواراشه او دروازه دی ولی بند کړه یرا دی خواراشه کمکلی جی نه پکلار دل تک نه زما خبر او اورا او زه چا په حق لغیبت تر غلی دا چا په زد غون نه ډکوما تا ته دا وینا لراغلم چې تاسو نه خود غرض خلکو په مینس کې اوسیږي گلجی چې سمره به خبره ته ما غنې کنه دومره به خبره زیم نه ډیره سرتیز او زیدی ستا ته دا وینا راغلم چې ستا سره سکی دو والد دی ته ناوري نو ما اورا عشق کوا سکی دون کی دی سمینا او ستا خواخی بیا د یو بل سره خوږی شوی دی نو دا خو خبره ده سمینا ورندار خو د اغوی وریره ده د خواخی او د انګور یو کې دو کې چې دا وینې رښتم راشي نو بیا سوچ کټه چې ستا پوزیشن بیا په دې کور کې سره جوړیږي گلجی زه د شیرو سره ډیره خوشاله یم زه د بل چا په حق له سوچ نه کوم شمینا ستا په کې دن کې بچی باندې خپل سترګې خو دي دي څه شوی دی گلجی په تا باندې سمینا ورندر زما مشره خور ده هر هسې ما هغه ته ویلې دي چې زما په بچی پر ټولو حق وي هاي بچی دې نه شو خو سم فوټبال شو د ټولو د پاره ماشم قد یو د ټولې دنیا خو نه وی کنه د ځمکه او د اسمان فرق به موینې بی بی بس چې کومه خبرې ته کوي کنه هغه که په دې کور کې زبل چاته ویم کنه نو په دې کور کې به د یو منټ د پاره پرې نه دی اے بی بی ګلجی د یارول او د زورول چرتم کوشش نه کې پوه شي ها د دې چانم نه یاري کوم خو چا ته دې مرزي لاړ شه او آیا ورته ارسا ها خو شه هم او د لاش م کشتا د کور نه ډیر لوی ا دا چې چرتم لاړ ما سره راته ملاو شي ان شاء الله ستا په کور کې بنم پرتا همیشه را پاره سوري لا شانز پرنست کې رانه لما مکه وسوري پریک دا زما په وینا کله راغلی چې ما کله کله هم ستانه سغوختی دي تا کله هم ندی را کړې ما ته دې خبر هم افسوس نشته چې تا لوز ندی تر سره کړې صرف په دې خبره خپایم چې تا مالا دومره دیم حق نه درا کړې چې زستا په سترګو کې وګورم او ستا درد او پیژنم په خپل اندازو لګولم څنګه اندازا د فطرت دا اصول دی شازیب چې څوک یوازې څوک پریږ دی هغه په خپل هم یوازې پاتې شي څه مطلب څه ویل غواړې تا زما جون نیمګړی دی که نه نو ستا جون هم نیمګړی پاتې دی ما ته ملاو نه شوې
او تا تستا دا مکمل کی دو یقین لاشانا زما مینا داسی دا شاہ صاحب چی تسنگ ہم یہ زما قبولیے بس کس لاشانا وز دا دی خبری ما دا باور شوی دے چی زما دا سمینی پا جن باندستا خیری لگی دلی دی مینا کول والا چاہتا چرے ہم خیری نشی کولی شاہ صاحب دا خدے را پارے زما پا مینا باندی یقینو کتو تا دا ہر سسن معلوم دی ماتا سمینی ویلی دی میں تماشے لی دولا راگ لیتا زد تماشا کتل لنیم راگ لی شاہ صاحب صرف دا ویلو لراغلیم چی زما لاسونی سا زستا مینہ یم سمینہ ستا مینہ ندا اے نا وے خوچی کلا وم خاغ وقتم ندی ویلی تا ماتا مجیحا لگ دا گاونڈیانو کا رزم اس رازم مورے استاسو گاونڈیانو سر با مرگردیا کبھئی نو پدی کسا عجد دی تو ولی اعتراض کی بچی مولا معلوم اول پکار دی سی زمگا خواہ شاک کی سوک دی تلل پکار دی التا اگا کو ٹک دا مورے خوز تاسو تتاویم اس بزما کتولا سوکم نرازی گورا کزتا تس نقصان رسول غواړم نو د دین خو کلی موقع بیا زمان لاس ته چر ایران نشي خو زما استاد تر منځ رشتہ داسې نه ده چې په کې زستا د پاره څه غلط سوچ وکم ته روغ مو وایا تا مخ کې ډیر نقصان رسول دې ماتا اوس به نور څه ورکې ته دا هر څه زکوې کنه چستا جنجرا نغه مدیحا نادر به حس کلا سوبل سوکستا په ژوند کې چری پرې نګ دی زما په خبر باور وکړه او کبیا کترور بیا چرستا رښتا بل چا سره وکړه نزبا خلک چری تا پورې پرې نګ دم ته یو کم مسل انسانه او مینا صرف تا دا پارا یو دھوکا نا صرف یو دھوکا اللہ نا مدیحا پلیز پا ما باور وکا مدیحا ما تالا چرے دھوکا نا در کڑے دے رو شوا پلیز نور با مسوم را عذابا وی مدیحا سے تاثر مینا کوم او پدی مینا کی کزا کمانا سا غلطی وشوا نو تما بخلے نشے نا دا پکار ما دا دا چاہم مینا خو ما تا پکار دا خو ما ته پکار ده ستا مینه مدیحا زه په هغه خلکو کې نه یم چې څوک په مینه کې تل عمر سلګې کوي نه نو سبو کې ته سبو کې ته مدیحا ته داسې وخت راولې ولې چې زه څه وکړم خو خیر چرے دا سے وقرا گئے میں زب اخبل زان ویشنم تابا تابا دبل چا دپارا جھوندی پرینک دما زم مینہ کوم تا سرا
ډیر زیات مینه کوم تا سره. خبری مکوی ما تا تو ناشناخ کاری اته چې داسې په مینه خبرې کوي ماته ولی ناشنا ښکاری سرتاج زمانو راج زما سرتاج زمانو راج زما داتا سل آشانا لاشانا لاشانا لگول دی کرک کوم زو داغ خزینا خو غستانه نفرت نه کوي اوکے دے شی دا غریختونی مینے بھی چی دا چا سر مینے اکڑے شی دا غصر ترلی ہر انسان لدی چائز مقام ورکڑے شی مورو دا بیوہ جا مہینی ہر وقت پر ایک اور کیا روی مقصد سر آخر دا دی دا سوکم نشی یا رول ہے دا دی پزڑا کی پخپلہ یری ڈیری دی دل چی دلتا اسے دو آلا خلقو پزڑا کی شک پیدا شی نا دا یو چھر دلان دے اسے دل دیر گران شی چی عزیب ما زن سر نئی خودل غواری اگر آتوی چیزو سرتاج زمانو راج زمان سرتاج